أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. مخکې آیت مبارکه کې فرمایل کچری دوی قسمونه وخوري خپلو بیبیانو ته او څلورو میاشتې دوی رجوع ونه کړله وان عزموا الطلاق او د طلاق ورکولو قصد وکړلو نو دی آیت مبارکه کې بیا د طلاق نه پس د عدت تیرولو دپاره احکامات بیانوي. نو فرمای والمطلقات او طلاق شوی زنانا دلته کې مطلق طلاق شوی زنانه ذکر کړی ده لیکن د دې نه هغه طلاق شوی زنانه مراد دي چې د هغوی رخصتي شوي که د یوه زنانه نکاح وشوله د رخصتۍ نه مخکې د هغې طلاق واقع شو نو د هغې دپاره بیا عدت نشته دی او یا هغه زنانه چې هغه د هغې حملي امیدوارې نو د هغې دپاره هم دا عدت نه دی د هغې عدت وضع حمل دی د دوی د عدت ذکر بیا سوره طلاق او سوره مائده کې راغلی دی یا وینځه چې د هغې طلاق د هغې عدت چې دی هغه دا نه دی بلکې دا یې ذکر په حدیث مبارکه کې راغلی دی یا هغه زنانه چې د هغوی ته د کم عمرۍ د وجې نه یا د زیات عمر د وجې نه ماهواري نه راځي نو د هغوی دپاره هم دا حکم نه دی د هغوی ذکر بیا وروسته مستقل راغلی دی دې نه هغه زنانه مراد دی چې هغو ته طلاق ورکړلی شوی دی او دا یعنې پیغلي رخصتي شوي او حمل نه امید نه نو فرمایي چې د دوی دپاره یتربصن انتظار به کوي دوی بانفسهن په خپل نفسونو سره د طلاق نه پس دوی به ایثاري دویم واده به نه کوي ثلاثه قروء د دریو حیضو پورې تر څو پورې په دوی درې حیضونه نه دي تیر شوي نو دوی به هغه دویمه نکاح نه کوي دې ته عدت ویلی کېږي دا عدت دا مرحله چې نو دې کې د دې زنانه طلاق چې دی دا لا واقع شوی نه طلاق ورته میلاو شوی وي خو دا طلاق لا سر ته رسېدلی نه نو که چرې د دې دا خاوند د دې په دې عدت کې مړ شو نو دې ښځې ته په میراث کې اتمه حصه میلاویږي که چرې د دې الواد وي او که نه بیا به څلورمه حصه میلاویږي نو ګویا چې د دې د خاوند سره لا تعلق ختم شوی نه دی د عدت په دوران کې دا طلاق چې دی دا واقع شوی دی لیکن دا لا مکمل شوی نه دی او دغه وجه ده چې دا خاوند په دې عدت په دوران کې چې کلم د رجوع کول وغوښتل
نو دی واپس رجوع کولی شي بغیر د نکاح د تجدید نه. او فرمای چې دا حکم وروسته را روان دی. نو فرمای چې دا زنانه به انتظار کوي په خپل نفسونو سره 3 هیزو پورې. د طلاق مسائل وروسته را روان دي. دا ډیر اهم مسله ده طلاق مسله. عام طور زمونږه خلک چې دی نو دوی طلاق کنزل ګڼي، یا په جذباتو کې او په غوسه کې طلاقونه ورکوي. او یعنی زه وایم چې یو سړی نکاح کې د نکاح نه مخکې دی د طلاق مسایل زده کړي، دا به ډېر ښه. مونږ عام طور د نکاح په دوران کې د طلاق مسایل بیانولی نه شو، د دې د وجې نه چې هغه ماحول ډېر د خوشحالۍ او د جوړ ماحول وي. نو پای کې د طلاق مسایل بیانول ډېر یو ناخوښه غوندې خبره معلومیږي. او دغه خلکو ته معلومات یې نه، د معلومات نه کېدلو د وجې نه بیا په ډېرو مسایلو کې هغه اخته کېږي. د طلاق مسایل وروسته را روان دي، دا یې زده کول ضروري دي. طلاق دا د کنځلو نوم نه دی، دا د جذباتو د ویستلو شی نه دی. دا خو لکه څنګه چې سړی نکاح کوي، یو تعلق جوړوي، هغه شانتي هغه تعلق بیا ختمول دی. دا د سمجھ بوجھ خبرې دي. او دا فرمایي چې څنګه چې د نکاح په دوران کې سړی نکاح وکړي او ډالۍ بیبي له ورکوي، د طلاق په موقع باندې به هم دی هغه بیبي له یو ډالۍ ورکوي چې بای دا زما او ستا یو ځای زندګي دا نه چلیږي، خوند نه کوي، زما د وجې نه تا ته تکلیف در رسي او ستا د وجې نه ما ته تکلیف را رسي. الله تعالی دې تعالی بل ځای ښه انتظام وکړي ستا د ذهن مطابق، او ما ته دې الله تعالی زما د مزاج مطابق بل ځای راکړي. دی به ورته ډالۍ م ورکوي. نو زمونږ خلک چې د غوسې په موقع باندې دا یو کنزل ګڼي او په دې باندې خپل قار او غوسه وباسي. نو فرمای چې انتظار به کې دا زنانه د 3 هیزو پورې. ولا يحل لهن ان يكتمن ما خلق الله في ارحامهن، او حلال ندی د دغه زنانو د پاره کومو زنانو ته چې طلاق ورکړلی شو چې پټ کې هغه څه چې الله تعالی د دوی په رحم کې پیدا کړي دي. د دوی په بچیدانه کې چې الله تعالی څه پیدا کوي، د هغې پټول د دوی دپاره نه دی جایز. او د دې نه مراد حمل دی. که چېرې د دې زنانه هغه امید وي، نو دا به ووایي چې زما امید دی چې د هغې مطابق د دې عدت مقرر کړلی شي. یا دې ته هغه ماهواري راځي، نو دا به دا خبرې نه پټوي. د څه سازش د وجې نه یا د یعنې یا ماهواري د دې وجې نه پټوي چې دا عدت اوږد کي، یا دا مقصد چې دا عدت را کم کی، زر تر زره ځان خلاص کی، د دې د وجې نه غلط ریپورټ ورکوي. نو فرمایي چې داسې به نه کوي. او د دې دپاره مخکې فرمایي ان کن یؤمن بالله، که چېرې دا زنانه په الله باندې ایمان لري، والیوم الاخر، او د آخرت په ورځ باندې ایمان لري، نو دوی دی بیا دا خبرې پټی نه، په دې کې د دوی دوکه نه ورکوي. وبعولتهن احق بردهن، دې جمله کې دویمه مسله ذکر کوي چې د دغه عدت په دوران کې د دوی دا خاوندان چې دي
دا زیات حقدار دي د دغه بیبیانو ته دا واپس د رجوع کولو، چې دغه بیبیانې واپس خپل نکاح ته راولي، او په دې کې بس دومره خبرم کافی ده چې د خپل دی بیبي ته ووایي چې یاره ما دا خپلې خبرې نه رجوع وکړله او ټیک ته زما او ستا څه مسایل داسې شته دی چې د برداشت نه بهر دي، خو هغه یعنې داسې دي چې څه به زه برداشت کوم څه به ته برداشت کې. نو که دی د خپلې بیبي ته صرف دومره ووایي چې ما دا خپله خبرې نه رجوع وکړله، د طلاق نه مې واپس رجوع وکړله، نو د دوی نکاح بحال شولو، لیکن په دې عدت کې دننه او که عدت تیر شو نو بیا به دوباره نکاح تړي، پای کې به بیا د بیبي نه تپوس ضروري، که هغه واپس رجوع نه کوي نو دی بیا دوباره نکاح نشي کولی. او په عدت کې دننه خو که چېرې بیبي په دې رضام نه نو دی واپس رجوع کولی شي او هغه به رضا کوي. نو فرمایي چې وبعولتهن او خاوندان د دوی چې دي احقو زیات حقدار دي بردهن په واپس کولو د دغه بیبیانو خپل نکاح ته، فی ذالک په دغه عدت په دوران کې چې عدت لا ختم شوی نه، ان ارادو اصلاحا که چېرې د دوی اراده د نیکۍ، دا قید دې دپاره لګولی دی چې دور جاهلیت کې به یو کس ښځې له طلاق ورکړلو او چې کله به عدت ختمېدو ته نږدې شو چې بیا به ورته وي ما تا ته رجوع وکړله، نو هغه رجوع مقصد به یې هغه نیکي او خیرخواهي نه وه، مقصد به یې محض د ښځې تنګولو چې یاره که دا طلاق دې ته میلاو شو خو دا زما د لاس نه ووته زه خو بیا نشم تنګولی، نو په نکاح کې به یې ساتله او پای به یې ظلم کو او طلاق به یې ورکو بیا به یې رجوع وکړله. نو فرمایي که چېرې دوی د نیکۍ په ارادې سره د خیرخواهۍ په نیت باندې دا خپل تعلق برقرار ساتل غواړي نو دوی ته واپس د رجوع کولو حق شته دی. والمطلقات او طلاق شوی زنانا یتربصن انتظار وکړي دوی بانفسهن په نفسونو خپلو سره ثلاثه قروء د دریو حیضو پورې، ولا یحل لهن او ندی حلال د دوی دپاره ان یکتمنا دا چې پټ کی ما هغه خلق الله چې پیدا کړی دی الله تعالی فی ارحامهن په بچیدانه د دوی کې، ان کننا کچری دا زنانا یؤمن ایمان راوړي بالله په الله باندې والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې، وبعولتهن او خاوندان د دوی احق زیات حقدار دي بردهن د واپس کولو د دغه زنانو خپلې نکاح ته، فی ذالک په دغه عدت کې ان ارادو کچری غواړي دوی اصلاحا خیرخواهی. الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول کړي، پروردگار د مرګ نه مخکې موږ ته په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.